السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزتمندو اوریدونکو لیدونکو خوشاله ما چې مونږه کوم کوشش کوو نو تاسو دا خوښوي او خبر سپ چې څنګه خبره کوي چې نن سبا چا سره وخشته چې هغه دومره اوږدې اوږدې خبرې د چا اوري چې څه فایده او څه غرض یې ترې نه وي دا مونږ لپاره اعزاز دی مونږ لپاره ډېره لویه خبره ده چې مونږ سره زمونږ لر او بر پښتانه ټول د لالولا چینل لو بیا د برشپ دا پروگرام ډیر په شوق او په مینه باندې ګور برشپ چینل نه لکه پدی موجود دی او ریدونکو سره خبره اترې کو چې تاسو دا طنز مزاح لیکل او دا سره نه ختمېدل او د ډرامو ذکر خو مونږ ډیر کړی دی د ریډیو او د ټلو ویژن کنه نو لکه پدی باندې زم دی ریدونکو سره کتونکو سره خبر او کې شاباش او بده خبره ده چې شک بل ځای ته ځکو ګولي چې د مجدم په تندې باندې د مجدم اشتها نه ویل کېدل څنګه ویلګیته دي استهانی لګیله څنګه کوي څه وکړه یاره ولداسه دا خین صاف دی ها چې د ماشومان د لوبو سامان ته خیال کوي چې داسې دی او دا دومره ډیر بالکل السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو منوالو ته سلامونه او دا مزه چې دا خو د ژوندو یو ډیر زبردست سړک دی پرون بلور بخار کې یو هوټل کې په پروګرامونو په هغې کښې م په طنز و مزاح باندې په پاکستان په سطح باندې پکې خلک راغلي وو نور هم موضوعات خو زما شرکت په دبه کې وو د طنز و مزاح په معامله کې نو طنز و مزاح چې دی نو دا د انسان دپاره دومره ضروری دی لکه څومره چې سا ضروری که تاسو خیال کړی انسان ته پته هم نشته خو د ده په دې جسم کې قدرت یو عجیبه سیسټم ایښی دی دی چې دا سا راکاږي دې کې اکسیجن وي اکسیجن هلته استعمال شي نو بیا دا بله سا چې وباسي دا کاربن وي یعنې استعمال شوي نو چې کله دې کار کوي ستړی شي دغه شي نو ده کې سا لنډه لنډه شي نو دا کاربن پکې زیات شي او اکسیجن کم شي نو د دې فالتو کاربن ویښتو دپاره ده ته بیا ضرورت وي چې یا چغه کړي یا ټپه ووایي یا وخاندي په زوره زوره نو چې وخاندي نو د دغه زړه سپک شي نو زمونږ اجره ما ته یو ورځ چې ووایي چې یو پنجابي لیکوالو د پښتنو د مزاح په باره کښې ما ویل د پښتون خو دوه حالته دي یا به غوسه یي او چې غوسه نه وي نو بس بیا ټوکې ټوکې هر څه نه ټوکه راوباسي نو ټوکه چې ده نو ځکه چې هغه مونږ سره د اجرې په نوم چې دا کوم سکول دی چې اجره سکول هم دی عدالت هم دی اسمبلی هم ده د دعوتونو شادي حال هم دی د مړونو د دغه بله د دې کښې هر څه کېږي نو خو دې کښې زیاتر چې کله څه خاص خبره نه وي نو بس ماښام چې خلک ستړي تومانه زمیندار را جمع شي به کوي نو همدغه کټوکې به کوي څوک به د چا غوی پورې خاندي څوک به د چا میخې پورې څوک به د چا ښځې خواښې پورې خاندي او بس څه خبره کوي یو څه د دوو کسانو داسې خپلو کښې یو دوړۍ لګولې دې سره هم کلي کښې دوړۍ وایي نو دوړۍ به یې پرې لګولې نو هغه یو دواړو به یو بل ستا هغه فلانې ستا دا پوزه ستا دا مخ ستا دغه هغه بل چې کوم دی نو اخیره کښې هغه سره جواب نه جوړېده وي مړه ستا هغه سخر نو خیر دا چې کوم دی نو دا ډېر ضروري دی د کاربن ویښتو دپاره د ستومانۍ لرې کولو دپاره د خفګان لرې کولو دپاره ډېر ضروري دی نو په هغې کښې یو دغه یو دغه ووایي چې خندول اسان دی یو نه جړول جړول اسان دی او خندول ګران دي نو چې دا بالکل غلطه ده خندول اسان دی نن سبا بس نه څه وي چې دغه کښې بیا به خیر که نه خاندي نه خاندي وبخې که نه نو چې تخنې کړې نو بیا خو به وخاندي جړول ډېر ګران دي هغې دپاره لیډر کېدل ضروري دي هغې دپاره چې د حکومت لیډر نه تر کوم نو خلک نه شي جوړول دا سپیشل خلک هغه دي چې هغه
لیډران دی او د خلکو د جوړو کاروبار کوي نو بیا زمونږ فرض جوړیږي چې دغه جوړون کې خلک چې کوم دي نو دا لږ ډېر دی په شونډو باندې داسې مسکا او دغه پیدا کړو واقعی چې ژوند ډېر سخت دی هغه ټول جړه جړه دی نو چې په کار ده په کالم کې هم دا کوم ټول لګیا سنجیده مضمونونه دي کېږي د غلي کې د وطن سنجیده خبرې ټولو کې جوماتونو کې هم کېږي کتابونو کې هم کېږي هر څه کې کېږي دا دغه پکې او د دې مزاح مثال داسې دی لکه چې سړی روټۍ خوري نو په ترکاریه کې د مالګې او د مرچکي دی مالګه که زیاته شي نو هم خم نی که کم نی نو هم نه ښوي دغسې د مرچکي او دغه دی خو مالګې ته مزاح وایي ملح او طنز ته مرچکي وایي نو د دې لږ توازن خیال ساتل پکار دی ځکه چې د حد نه زیاتېدل چې دي دا بیا دغه دی بل یو ښه مزاح وایي بل خراب مونږ ته ټول عمر د استاذانو نه مونږ اورېدلی دي چې ښه مزاح هغه دی چې زیاتر په خبرو کې راشي او په کرتو پرتو ټوپونو مپونو کې نه دویم مزاح هغه دی چې یو مزاح نگار دی د چا معذوري رانخه کې یعنی د خدای دي عیبونه ړوند دی کوڼ دی ګډ دی شل دی کجی دی چغر دی یا هر څه چې دی بدرنګ دی یا هر څه دې څیزونو پورې خاندل چې دي نو دا انتہائی ګټیا او خراب مزاح دی ځکه چې دا برایرات خدای پورې خندا ده ځکه چې دغه څیزونه هغه څیزونو پورې به خاندې چې کوم د انسان خپل پیدا وایي غل دی لالچی دی کنجوس دی خېټو دی یا څه دی دا او ضروري دی نقصاني دی چې د ده خپل عیبونه وي هغه دی پرې خویم شي خو قدرتي عیبونو پورې ټوکې کول یا خندا کول چې دي نو دا ډېر بده خبره ده او د پښتنو خو ما ته وایي چې دا تاسو خبره کولی شئ بل پروګرام ونه وایي او نو هغې کې دا ما ورته وایي چې مزاح چې دی هغه نن سبا خو ډېر آسان دی زمونږ ډېر ښه حکومتونه په دې ملک کې راغلل نو هغوی دومره ښې ښې کارنامې کړي دي چې هر څیز به یې د خندا وایي چې پرتوک د سوړې سوړې روړه وایي چې هره سوړه د ګنډم د خندا مې کوم داسې ځای دی چې هلته حکومت د خندا ځایونه نه دي پیدا کړي چې څه ته ګورې نو هغې پورې به دله خندا درځي چې څه شاتت ته ګورې چې دا اوس کوم لګیا دي ملک غرق غرق او اوس لګیا دی بیا وایي له بوټونه را کوي او مونږ به دا ملک جنت کوو دغه خلکو د زندگی دومره ترخه کړې ده خرابه کړې ده چې انسان ته د خندا ډېر زیات ضرورت دی که د خندا نه وي نو د مسکا خو ورته ضرورت شته دی چې طبیعت یې لږ غوندې د دروغو دی وي خو چې د ساعت دپاره د لږ ساعت دپاره دی وي خو چې مونږ د ده هغه پام په بل طرف کړو او ده پورې او دا خندا کې چې څومره معصومیت ضروري وي نو دومره خوند کوي لکه اوس هغه وایي ناواده کړی سړی په لار روان هلته چېرته چا ښځه مړه کړي وو خلک ته چاپېره ولاړو نو ده وکته نو دې خوا ته راتاو شو چې ظالمانو چې دومره د نفالتو وه ماله به مو را کړې وه نو مړه کوله مو څله بل وایي وویل هغه ښځه مړه شوه نو ځوانه به وه نو د ښځې خو ولاخره کې ډېر سرمه دنداسم کوي دې مړې ده د ښځو له خاصتو نو د ښځو ښه سینګار کړي وه نو بیا ده ته د کتولی را وسته نو به داسې ظالمې چې مړه شوې نو رنګ دې را پرېښو بل یو ماشوم و هغه مور مړه ده پلار یې ښځه نو دغه چې تیر شول دواګانې او دغه او دا عذر مازرتونه ټول تیر شول نو غریب په غاړه ناست نو پلار ورته وایي چې نه زوی چې بابا کله به سملو بچی وې سملاتل خو دې مور سره وو اوس خو پرېوتې دي چې کله پرېوت
برشي خوند تاسو دا دا مونږه دا وو چې مزاح د انسان ضرورت دی. ډیر سنجیدګی د دې مثال د دغه دی دا پرشر کوکر نه دی چې دنه لږ لږ بړاس اوزي نو خدا مونږ دا مونږ ډېر خوش قسمت یو چې خدای راله دا لیکلو نو چې خو مو غوسه شو خو په شو سؤلي کو نو هغه خپل بړاس وباسه بړاس که بل دی نو اوزي نو خالي کوټه کې هسې وګرځي او په زوره زوره وخاندی وخاندی نو کېدای شي چې بړاس مو اوزي نو چې بړاس د انسان اوزي دی بیا نه جنګ کوي نه جګړه کوي نه دغه کوي دا بړاس وستل چې دي نو دا ډېر ضروري دي. هر سړي ته پکار دي چې د ژوند په یو ګنټه نیمه ګنټه تاسو نما یو خبره اورېدلی وه چې ما درته یو ځل یې وویل چې یاره زه داسې په دې ښار بازار کې روان یم نو ځان سره سړی څه خوی که نه ما زه د پښتو د اشعار یا سندرې دا په اردو کې ترجمه کوم نه بعضې وخت کې ونښلم تاسو ما ته په جواب کې وي چې خوار شي دا کار خو زه هم کوم لکه بیا تاسو یو خبره وکړه چې هر هغه سړی ابنار مل چې ده کې دا د نفسیاتو عالمان وایي چې هر سړی په شواروس کې یو د پاگلتوب حرکت نه کوي د لیونتوب غوندې یا کمکلتیا حرکت نه کوي دی په اخره کې ریشیا په ریشیا لیونی شي ځکه چې د ده بړاس نوزي نو بړاس ویستل پکار دی که په هره طریقه یې د هر چا خپله خپله ماحول دی او رسایي ده که اجرو کوي اجرو پورې ته لطیفه راي دا ما ته یو سړي کړي وه چې مونږ به د فلاني حاجي صاحب اجره کې کېناستو نو ټول زمیندار به ونو چې بس راغون به شول نو د پټو خبرې د فتلونو خبرې د ګرانۍ خبرې دا اټو یا ورکې ټوکې موکې دا به مو کولې نو دا حاجي صاحب یو ورور و چا مردان کې چا خان سره ډرایور و نو چې په کومه ورځ به هغه راغلی و که نه هغه دغه حاجي صاحب میا صاحب یاد کوي میا صاحب یې ورته چې میا صاحب به راغلی و هغه ورور به یې راغلی و نو حاجي صاحب به هغه ورور سره راووته چې چپ شي مړه څه فضول خبرې مو شروع کړې دي میا صاحب راغلی دی ده نه څه د مطلبي ښه د کار خبره و خلک به حاجي تاسو چې یاره پرونو خانو اجره کې ناست وم سترګې مې پټې کړي چې کشي شي نو ګاډی را سره ودرېدو چې ما وکتل خان په کې و نو بس خان چې یو وخت به راښکته کړه نو راښکته که نو ما وله په څادر باندې پالش صفا کړې وه بیا چې بله راکوزوله نو دا ړومبی ما صفا کړې وه نو هم یې وله صفا کړه وی خان راته وی چې ته ډېر چلولې ښه نو وی بس حاجي صاحب وګوره مطلبي خبره دې ته وایي تاسو هسې کوم بکو نور خونه ولغه وغیره وغیره دا مطلبي خبره ده نو دا مطلبي خبرې چې دي د حجره کې بالکل نه دي کول په کار زما اکثر د دې خلکو د مطلبي خبرو نه ډېر دغه شي رمې تې چوي ویم چې دې مطلبي خبره بالکل نه کوي ځکه چې مطلبي خبرې ټولې فضول دي هر سړی هغه کوي چې کومه کوي نه د مولا مني نه د میا مني نه زما مني چې څه یې نه غواړي ښي نو دا د کار خبرې او مطلبي خبرې دي ورکې شي دا د خندا ټوکو ټکالو چې یو ساعت د پاره سړی تاسو ګورئ د بنده په پریشانه وي کور کې او په ذهن باندې په دماغ باندې بوج وي دی بهر ته راوځي ملګرو سره کښېني داسې ټوکې ټکالو شي نو د ده نه هېر شي هغه هېر شي زیاتر ته نه هېر شي او بل شي دا چې څومره څومره ساعت تېرېږي نو د ده حالت ورو ورو خو کېږي برداشت قوت یې زیاتېږي که نه نو دی ورته برابر شوي غم په خپل ځای وي هغه چېرته ځي نه دی ورته میچنۍ ته تلمه نو ما وی یاره چې یوازې ځي نو بسمل صاحب ته مې ور وټکولو بسمل صاحب چې راووتو نو هغه ما ته وی چې زه اجره کولم مې نه اجره مه کولم چېرته ځو تاسو یقین وکړئ چې بسمل صاحب ما سره کېناستو ګاډي کې نو یو پنځه شپږ منټه خو زه د هغه په خبرو نه پوهېدم چې دی څه وایي خو چې بیا مونږ هلته چې شال کوم ملګري ده تلو هلته لاړو کېناستو او دا ګپ شپ او خبرې شروع شوې نو بسمل صاحب داسې و لکه د څلوېښت کاله شاته لاړ شي چې څنګه و هغه نه هغه خپل هغه ټینشن نه و هغه سړی تازه شي که نه تازه شي ډېره مننه برشي و نن خو په یو جدا جدا نه ده دا ټولې زموږ د ژوند برخې دي دا موضوعګانې چې دي
تمه لرم چې زموږ دا کوشش او د برق صاحب د ډېر عمر او د که بیمار دی او کار رنګه دی خو چې ما ورته ویلي دي نو انکار یې نه دی کړی، صرف په دې هیله په دې غرض باندې چې تاسو ورته په تمه یې، تاسې خوښوئ، تاسو زموږ دا کوشش قدروئ، نو پس په الله ګران شي دا لالونه ستاسو خپل چینل دی. نو تر بل پروګرامه پورې ما سره په دې پروګرام کې د کیمرمنی وکړه محمد ریاض چې مشهور په متن دی خو موږ ولاوسو تخلص وطنیار اخلي. نو اجازه راکړئ د الله حافظ.